السلام علیکم درنو دوستانو، پر رمضان المبارک کې په بازارونو کې داسې بیهوده حرکات روان دي چې که تاسو وګورئ نو تاسو به توبې وباسئ چې موږ یو داسې اسلامي معاشره کې ژوند کوو، یو داسې اسلامي ملک کې ژوند کوو، او بیا هم په روژه کې چې د ښځو د کارونو ته وګورئ نو توبې به وباسئ. قدرمنو، په بازارونو کې چې موږ کله وکتل نو که تاسو سره دغه حالات شریک کړو نو تاسو به هم ډېر زیات حیران شئ. خو تاسو سره ویډیو شریکوم، موږ سره تر اخره پاتې شئ. په بازارونو کې نن سبا که موږ تاسو وګورو نو روژه ده، خو بیا هم په بازارونو کې چې ښځې راوتلې دي سوداګانې کوي، نو موږ ولیدل چې دغه ښځې په روژه کې هم نه د دوکاندارانو نه مخ پټوي او په دوکاندار سره ښه په خلاص مړ ښه په ګپ شپ باندې سودا هم کوي. په عام روټین کې هم اکثر که ښځې داسې کارونه کوي، خو په رمضان المبارک کې خو کم از کم د روژې خیال ساتل پکار وي. همدغسې ډېر حالت موږ په بازارونو کې ولیدل. خو دا ویډیو د یو عبرت د یو سبق په شکل تاسو سره شریکوم چې هغه رونه هغه پښتانه مور پلار چرته دي چې هغوی خپل بچی باندې دومره نظر نه ساتي چې زما بچی یا زما یا د یو چا مثال پیغله لور او یا د یو چا ښځه بازار ته وځي دوکاندار نه سودا کوي نو خاوند یې چرته مړ وي، خاوند یې یا رور یې هغه مړ وي، یا په هغه څه شوي وي چې هغه خپله دغه سودا نه راوړي او روژه په خوله باندې ښځې بازارونو ته راوځي. د دې ویډیو شریکولو مقصد مې دا و چې تاسو ته یو پیغام درکم چې ښځې په بازارونو کې کوم کارونه کوي. نو یقینا چې تاسو به زما په مقصد زما په مطلب باندې پوه شوي، په خپلو بچو باندې په خپلو اولادونو په خپله کورنۍ باندې نظر وساتئ او داسې کارونه مه کوئ چې د خلکو هم روژې خرابې شي او ستاسو هم ورسره ګناه زیاته شي. د ویډیو د کتلو مو یو جهان مننه. دوکاندارانو ته هم پکار دي چې هغه مجبورې ښځې چې هغوی سودا پسې راځي نو هغوی سره داسې د بېهوده کار کولو کوشش نه کوي، ځکه چې په دې سره هغه خپله روژه هم خرابوي او ګناه هم زیاتېږي.